بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه سمارټ آرټ شروع کړو. سمارټ آرټ هم ویلو چې سمارټ آرټ د څه لپاره استعمالیږي. سمارټ آرټ چې کوم دی دا موږ سره د یو ګروپ دپاره استعمالیږي چې کوم ګروپ مونږه د یو ډپارټمنټ دپاره جوړو یا چې کوم دی د خپل ځان دپاره جوړو چې مونږ ووایو چې زما سره څه ګروپ دی، څه آپشن دي، څه کسان دي، هغه زه څه کوم، هغه زه یو ګروپ کې راګیر کړم او یو ګروپ ورله جوړ کړم. نن وایو چارټ. چارټ چې کوم دی دا موږ د څه دپاره استعمالو؟ چارټ دپاره چې کوم دی موږ کم آپشن استعمالو. ما راغلم دلته په چارټ باندې کلیک کړلو. کله چې په چارټ باندې زه کلیک کوم ګورئ دلته ما سره مختلف کیټګریز دي. هر څوک چې کوم دی د خپل ځان دپاره استعمالوي، د خپل کیټګریز دپاره څه کوي استعمالوي، چې کوم د چا څه ضرورت وي هغه کیټګري دپاره هغه څه کوي د استعمالوي. فار ایگزامپل مونږ استعمالو د کالم، مونږ استعمالو د څه دپاره؟ د یو شاپ دپاره. یو شاپ کې چې کوم دی یو دکان دی، مونږ سره په دکان کې چې کوم دی ما سره مختلف آیټمې دي. د هغه آیټم دپاره زه استعمالوم چې زه وګورم چې یاره ما سره په دې میاشت کې یا په دې مهینه کې ما سره څومره دا څیزونه خرڅېږي. آیا دا څیز ما سره زیات خرڅېږي، کم خرڅېږي؟ چې کوم شي زیات خرڅېږي او کم څیز ما سره کم خرڅېږي. د دې لپاره موږ استعمالو څه شی؟ چارټ آپشن. په چارټ باندې مې کلیک کړلو. دلته رالم، دلته که بره تاسو وګورئ مختلف چارټ کیټګریز دي ما سره، مطلب چارټ آپشن دي چې کوم یو پکې ستاسو خوښ وي تاسو ترې اخیستی شئ. ما دا اولنی چارټ چې کوم دی دا مې سلیکټ کړو، په دې مې کلیک کړو. اوکې بټن باندې څنګه زه کلیک کوم نو ګورئ ما سره دا آپشن اوپن شي او دې سره د یو ایکسل شیټ هم اوپن شي. د ایکسل شیټ چې کله اوپن شي نو په ایکسل شیټ کې موږ څه کوو؟ موږ چې کم کیټګري مطلب کم لیکل موږ وکړو دلته، هغه اتومیټیکلي موږ سره لاندې څه کېږي؟ لاندې موږ سره شو کېږي. راولګېدم سیریز 1 کې چې کوم دی زه څه لیکل کوم، ما پکې ولیکلو په سیریز 1 کې ما ولیکلو چې یاره زما چې کوم دی د فوټبال دکان دی. صحیح شوله؟ فوټبال زما د سپورټس دکان دی. د سپورټس دکان کې چې کوم دی ما سره څه خرڅېږي، زه چې کوم دی زه څه لیکل غواړم، ما سره چې کوم دا آپشنې دي. یو چې کوم دی ما سره فوټبال دی، بل چې کوم دی ما سره باسکټبال دی، او دریم چې کوم ما سره دی ما سره زه ورته وایم چې ما سره بیټ دی. بیټ ما سره چې کوم دی دا ما سره خرڅېږي، زما دکان دی د دې شیزونو. په کیټګري کې مو ولیکلو، دلته کیټګري کې مو ولیکلو جنوري مو ولیکله، دویم ورپسې ولیکله څه شی ما ورته چې یاره زما سره کیټګري چې کوم دی جنوري ده، بل چې کوم دی ما سره د فبروري ده ما سره، او دریم چې کوم دی ما سره څه شی دی ما ولیکلو فبروري ده، بل چې کوم دی ما سره مارچ دی. مارچ باندې مې کلیک کړو، ما سره مارچ دی، او بل چې کوم څلورم میاشت ما سره ده اپریل ده. صحیح شوله؟ دا څلور میاشتې مې ولیکل. اوس چې کله زه دا کلوز کړم نو ګوره اتومیټیکلي ما سره دلته دا یو چارټ جوړ شو. که تاسو وګورئ دلته که لاندې راشئ نو ګورئ د هر یو آپشن دپاره ما سره مختلف کلر دي. مطلب د فوټبال ما سره خپل کلر دی چې بلو کلر دی، د باسکټبال لپاره ما سره خپل کلر دی چې کم اورنج کلر دی، او د بیټ دپاره خپل کلر دی کم چې ګری کلر دی ما سره. که تاسو وګورئ د جنوري میاشت کې ګوره ما سره 3 کالمه دي، په فروری کې 3 کالمه دي، په مارچ کې 3 کالمه دي، په اپریل کې 3 کالمه دي. دا ځکه 3 کالمه دي چې دلته ما سره مطلب زما کیټګري چې کوم دی هغه 3 آپشنه دي. یو چې کوم دی مطلب فوټبال دی، باسکټبال دی او بیټ دی. مطلب دا 3 شیزونه چې کوم دی دا زما دکان کې خرڅېږي. اول چې کوم فوټبال دی نو فوټبال ګوره بلو کلر دی. دلته که زه راشم نو ګوره ما سره دلته چې کوم دی د بلو کلر فوټبال مطلب په دې میاشت کې ډېر زیات ما سره خرڅ شوی دی، نو ځکه د ده دا کالم چې کوم دی دا مکمل بړه دی، مطلب غټ دی. که دویم وګورئ نو دویم ما سره چې کوم دی کم شوی دی. په فروری میاشت کې چې کوم دی فوټبال ما نه کم خرڅ شوی دی، مطلب دومره ما نه دی خرڅ شوی. په مارچ کې چې کوم دی بیا لږ شانتې زما نه زیات خرڅ شولو، او په اپریل کې چې کوم دی د ټول نه زیات چې کوم دی ما سره دا فوټبال خرڅ شولو. مطلب فوټبال ما سره په اپریل میاشت کې ډېر زیات خرڅ شوي دي. دغه شانتې باسکټبال ته راشه. باسکټبال کې وګورئ نو په جنوري میاشت کې چې کوم دی باسکټبال اورنج کلر دی، دلته ګوره دلته هم اورنج کلر دی. نو باسکټبال چې کوم دی دا ما نه په جنوري میاشت کې کم خرڅ شوی دی. په فروری کې چې کوم دی د بیا ډیمانډ ډېر شو نو دا ما نه ډېر خرڅ شو. په مارچ کې کم شو، په اپریل کې هم دغه شانتې ما سره رالو. دغه شان دا بیټ چې کوم دی جنوري کې کم خرڅ شوی دی، په فروری کې هم کم دی، په مارچ کې بیا دا لږ شان سیوا شو، او په اپریل کې چې کوم دی ما سره د ټولو نه زیات چې کوم دی په دې 4 میاشتو کې ما سره زیات چې کوم دی دا ما سره دا فوټبال په دې میاشت کې چې کوم دی ډېر زیات خرڅ شوی دی. نو ما ته دا پته ولګېده چې زما سره چې کوم دی فوټبال په دې میاشت کې ډېر زیات خرڅ شوی دی. دا خو زما سره چې کوم دی د دې چارټ انفارمیشن و چې چارټ باندې به مونږ څنګه ځان پوهه کوو. اوس که تاسو راشئ نو ګوره دلته ما سره د دې خپل چارټ ټولز اوپن شو چې یو ډیزاین دی، یو فارمیټ دی. مونږ راځو ډیزاین ته. ډیزاین باندې چې کله زه کلیک کوم نو ګورئ که زه چېرته دا چارټ آپشن اوپن کړم
دیز نه چارت آپشن اوپن کوم ګوره دلته ما سره اکسس آپشن دی چې مطلب اکسس دی ما سره ټایټل اکسس دی چارت دی ما سره دا مختلف آپشن دي ما سره اول چې کوم دی ما سره اکسس هوریزونټل او ورټیکل کار داري که چیرته تاسو وګورئ تاسو سره دلته دا نمونه شو کیږي جنوري فروری مارچ اپریل غواړئ چې دا تاسو کې دا تاسو دلته نه مطلب جنوري فروری خو خپل ځای دي که دې ځای کې تاسو ورته تاسو دا نمبر شو کیږي دا نمبر نه تاسو 1 2 3 چورته کم لیکل شي غواړئ چې دا نمبر ز څه کوم دا نمبر ز پرایمري ورټیکل مطلب ختمه کما ورټیکل کما نو ګوره دلته تاسو سره هوریزونټل شکل کې دلته چې کوم تاسو سره پرایمري ورټیکل مطلب ځکه ورټیکل کې نه چې موږ سره ورټیکل لاین نشته موږ سره هوریزونټل لاین دی هوریزونټل رااله موږ سره بلې ما سره اکسس ټایټل کې دا کار دی چې ګوره موږ سره دلته یو اکسس ټایټل راکوي د ځان د تاسو کولی شئ یو ټایټل کې ځان له یو خپل نوم ورکولی شئ خپل جسم لیکل غواړئ تاسو په دې کې څه کړئ هغه تاسو کولی شئ دغه ځای نه تاسو راوستی شئ ګورئ هوریزونټل راولئ که هوریزونټل کلیک کړه ګوره دې سایډ ته تاسو سره ګوره دا ټایټل رالو که چېرته ته غواړئ چې نه زه چې کوم دی زه راولم کوم دی کې هوریزونټل راولم نو ګوره دلته لاندې ګوره ته هوریزونټل شکل تاسو له درکړو دواړه شکلونه تاسو څه شو ما اپلای کړله کنټرول زد می کړو دواړه می ختم کړله واپس که زه راشم ګوره چارت ټایټل چې کوم دی ګوره دا دلته دی ګوره دا چارت ټایټل لیکلی دی دلته چې کوم دی تاسو دا چارت چې څه باره کې وي د هغې باره کې تاسو دې کې انفارمیشن لیکلی شئ فار ایګزامپل زه وایم چې یاره زما یو شاپ دی شاپ باره کې دی یا چې هر څیز تاسو چې څه ورکول غواړئ دې ځای کې تاسو ورکولی شئ که دلته زه دا اوپن کړم نو ګوره که دلته چارت ټایټل ته راشم نو ګوره که په نن باندې کلیک کړم نو ګوره ما سره څه کېږي چارت ټایټل ګوره ختم شو نه مې دی په کار ختم شو که دې په کار و واپس راشه ګوره ته ابوف باندې کلیک کا په دې باندې کلیک ګوره تاسو سره واپس راشي صحیح شو دا خو چارت ټایټل شو بلې ما سره لیبلز دي لیبلز کار دا دی چې ګوره تاسو ته که خیال وکړئ دلته تاسو سره په دې باندې دا نمبرې شو شولې دا ګوره نمبرې تاسو ته ښکاري دا 3.4.3 او 2.4 دا نمبرې تاسو وینئ په دې چارت په دې کالم باندې چې کوم تاسو ته راغلی ګورئ دا نمبر شو دا نمبر چې کوم دی دا تاسو څه کولی شئ دا د دې ډیټا لیبل نه شو که دې نه په کار درته کلیک که نه مې دي په کار ګوره دا تاسو سره بیا د دې مطلب ځایونه دي چې کوم ځای کې ستاسو په کار ګوره تاسو په دې اپشن کې ښودل غواړئ ګوره دې اپشن کې تاسو ته ښایي ده ګورئ تاسو که په دې باندې کلیک کوئ ګوره تاسو سره په دې اپشن کې شو کېږي که تاسو واپس رالی دلته ګوره که په سینټر باندې کلیک کوئ ګوره په سینټر باندې به تاسو ته دا ښایي چې کوم ځای تاسو غواړئ ګوره هلته سینټر لیکلی دی انسایډ انډ یې لیکلی دی بل چې کوم دی انسایډ بیس یې لیکلی ما سره آوټسایډ یې لیکلی دی نو ګوره آوټسایډ که تاسو ګورئ نو د کالمونو ټاپ کې راغله که انسایډ باندې کلیک کوئ ګوره کالمونو په بوټم کې راغله دا ټول تاسو سره څه کېږي دا تاسو سره د اپشن راولي ډیټا لیبل باندې خو تاسو پوه شوئ دویم چې کوم ما سره دی ډیټا لیبل ما سره که تاسو ګورئ لاندې اپشن دی واپس رالم دلته مې دا نن کړو نه مې دي په کار دا مې واپس څه کړلو نن مې کړلو که زه رالم دلته ډیټا ټیبل ته لیبل ته که په دې باندې کلیک کوئ نو ګوره دې ځای کې تاسو سره چې کوم دی وید دی لیجنډ مطلب فار ایګزامپل تاسو که دا په کار وي ګورئ دا تاسو سره څه کېږي دا تاسو سره راځي فار ایګزامپل دلته که تاسو لاندې وګورئ نو دې ځای کې ګوره تاسو سره دا اپشن چې کوم دی دې ځای کې شو شولې او دلته درته باقاعده د دې نمبر هم تاسو له درکړلې دا خو ما سره د دې اپشن کار دی که دې نه و په کار په نن باندې کلیک کا ایسته ختم بشي تا سره بل چې کوم دی ما سره ایرر دی مطلب دلته چې کوم دی ایرور شو کوي ایرور چې کوم دی ګوره تاسو که تاسو خیال وکړئ د ګوره اتومیټیکلي تاسو سره ایرور راغله نو په دغه ایرو باندې چې کوم دی تاسو ته څه کوي تاسو سره اپشن شو کوي تاسو ته ښایي چې ګوره دا ایرو دا داسې بره دی او دا ښکته دی دا بره دی دا ښکته دی هر یو ایرو به تاسو څه کوي تاسو ته ښایي په نن باندې کلیک کوئ که په کار هم نه نو ختم یې کوي بل ما سره دلته دا ګریډز دي که تاسو ګورئ دې کې د منځ کې ګوره ګریډ لاین دي دا ګوره هوریزونټل ګریډ لاین دي که چېرته تاسو پکې مکمل ګریډ په کار وګورئ تاسو سره ګریډ لاین راځي دا ګوره دا ګریډ دی دا ګریډ دی ګریډ لاین تاسو سره ګوره تاسو سره اتومیټیکلی راځي دا خو زما سره چې کوم دی دا اپشن دی باقي چې کوم دی تاسو سره رایټ سایډ ټاپ ګوره دا نومونه دي دا نومونه چې کوم فوټبال دی باسکټبال دی دا چې کوم دی که تاسو کوم طرف ته اړول غواړئ ګورئ دا تاسو سره اوړي را اوړي دا خو زما سره چې کوم دی د چارت ایلیمنټس آپشن کار دی چې کوم ایلیمنټس وو هغه مونږه وویلله نیکسټ زما سره کویک لیاوټ کار دا دی چې ګوره دا زما سره لیاوټ چن کوي لیاوټ ویل کېږي شکل ته زه رالګېږم زه ورته وایم چې د دې شکل ماته بدل کا د دې شکل ماته بدل کا د دې شکل مطلب کم شکل چې ستا خوښ وي هغه شکل دې ځان له څه ځان له دې واخله فار ایګزامپل زما دا خوښ شو ما دا شکل واغستو دې کې دا خاصیت دی چې ګوره دلته چې کوم دی فوټبال باقاعده دلته لاندې ورته نمبرې هم لیکلي دي نو په دې وجه باندې ما چې کوم دی ما دا یو سلیکټ کړو
کلرز دي کم کلرز تا به کار وي هغه کلرونه ته څه کولی شي ته کالمونه له ورکولی شي ګوره دا کلم دی دا دی دا دی دا دی دا دی کلرز دي مختلف کلرز دلته نه ورکولی شي. بل چارت سټایل کې دا کار دی چې ستاسو کم سټایل خوښ وي دا سټایل سټایلونه مختلف سټایل فار ایگزامپل زما چې کم دی دا سټایل خوښ شو ما په دې باندې سټایل باندې کلیک وکړم اتوماتیکلی ما سره دا سټایل څه شو دا اپلای شو. نیکسټ ما سره سویچ روز اینڈ کالم د دې کار سره د دې کار موږ ته دلته شو کیږي. زه واپس رالم دلته مې دا څه کړو دا مې ساده چارت کړلو واپس مې ساده چارت کړلو چې زه ورته چې ما سره ساده چارت واپس شي ما سره آن شي. ډیټا سلیکشن دا اپشن وایو صحیح شول. دا ډیټا سلیکشن کار دی کله چې زه په دې باندې کلیک کوم نو ډیټا سلیکشن کې دا کار دی چې ما سره یو داسې پینل اوپن شي. دی پینل کې ګوره سویچ اپشن ما سره دلته هم دی. سویچ کار دا دی چې کالمونه چې کوم دي دا مطلب د ګوره جنوري فروری مارچ اپریل دا اوس کالمونو نومونه دي او دا فوټبال روز دا په یو روز کې دي. زه غواړم چې دا روز چې کوم لیکل شوی دی مطلب فوټبال باسکټبال دا زه چینج کوم کالم ته مطلب جنوري فروری مارچ اپریل په ځای ولګوم او دا جنوري فروری مارچ اپریل راولم دا زه د دې باسکټبال په ځای باندې ولګوم. نو دې لپاره زه سویچ اپشن استعمالوم. کوم اپشن؟ سویچ اپشن. بله خبره دا ده چې ما سره چې کوم دی ګورئ که یو کس دلته غواړي چې یاره زه به کې د فروری میاشتې چې کوم دی کالم شو کول نه غواړم زه وایم چې یاره د دې میاشتې کې ما بیخي سیل کړی نه دی دا میاشتې بالکل سکیپ کا مطلب ختمه کا نو په دې باندې به انچیک کې او دا به اوکې کې. نو څنګه چې دا اوکې که ګوره اتوماتیکلی ګوره جنوري فروری میاشتې لاړله ګوره مارچ او اپریل ګوره 3 میاشتې پاتې شو مطلب 3 کالم پاتې شو. ګوره دا کالم شو دا کالم شو دا کالم شو فروری چې کوم کالم هغه د منځه ووتلو. اوس سویچ کار دا دی ګوره په سویچ باندې کله تاسو کلیک کوئ نو ګوره اتوماتیکلی تاسو دلته ښکاري ګوره فوټبال او باسکټبال یې بره راوستو. که واپس زه په دې سویچ باندې کلیک کوم ګوره واپس ګوره جنوري فروری مارچ یې بره راوستو. مطلب دا دی دا روز چې کوم لیکل شوي دا تاسو بر راوستل غواړئ کالمونه چې کوم کالمونو ته چې کوم نومونه راوستل غواړئ راغلي دي دا تاسو په روز کې راوستی شئ. واپس مې په سلیکشن باندې کلیک کو فروری باندې مې کلیک کړو اوکې باندې مې کلیک کړو دا خو زما سره څه شو دا اپشن ختم شو. نیکسټ ما سره ډیټا انټري ایډیټ ډیټا کې کار دا دی چې ګوره فار ایگزامپل زه وایم چې ما سره یو نوی پروډکټ بل هم راغلو او هغه چې کوم دی ما سره خرڅیږي هغه پروډکټ ما سره څه کېږي ما سره خرڅیږي هغه زه ایډ کول غواړم په دې کې چې هغه ما سره هغه هم خرڅ شوی دی په دې کې. ایډیټ باندې به کلیک کړي دلته ګوره لیکلي دي ایډیټ ډیټا باندې به کلیک کړي. څنګه چې دې کلیک وګوره تاسو سره اتوماتیکلی ایکسل شیټ اوپن شي. ایکسل شیټ چې کله تاسو سره اوپن شي ګوره ایکسل شیټ به دلته نه اوپن کې دې لاندې ځای نه دې ځای کې ګورئ دلته چې کله تاسو راشي ګوره کرسل بس تاسو سره اتوماتیکلی چینج شي. بیا به داسې وکړئ چې ګوره دلته تاسو به ډیټا انټري کوم ځای کې کوئ هغه ځای کې به چې کوئ چې کوم ځای تاسو سره سلیکټ وي نو موږ سره خو سلیکشن کې اتوماتیکلی موږ ته پته ده چې سلیکشن خو موږ نه ډک شوی دی مطلب موږ سره ځای نشته دی نو موږ به څه کوو موږ به داسې کار کوو چې موږ به دا سلیکشن سیوا کوو. نو ګوره کله چې زه د ماوس که تاسو ګورئ د دې ماوس مطلب د کرسل که ګوره د پلس نشان دی که چېرته دا زه دلته د کونج ته نږدې راولم مطلب دا چې کوم کارنر دی دې ته که زه نږدې راولم ګوره اتوماتیکلی ما سره څه بدلی شکل بدلی. دا مې داسې ونیولو ماوس سره او دا مې داسې اوپن کړو مطلب اخوا مې واړولو نو ګوره دلته ما سره چې کوم دی یو نوی اپشن رالو. زه دلته څه لیکم دلته زه لیکم فار ایگزامپل زه ورته چې ما سره هارډ بال هم چې کوم دی دا ما سره خرڅېږي. هارډ بال چې کوم دی زه دلته ورکوم 2 3 سوري دلته مې ورکړلو 2 مې ورکړو دلته مې ورکړو 3 مې ورکړو دې ځای کې مې چې کوم دی هم 4 ورکړو دې ځای کې مې 3 ورکړو 2 ورکړو دا مې ورکړو. که جنوري مطلب کومه میاشت زیاتول غواړئ نو ګوره دا داسې لاندې کولی شئ. زه زیاتول نه غواړم زه ورته یم چې بس همدا ټیک دی. بیا به چې کوم دی تاسو چې کله انټري وکړه نو دا ماوس کرسل چې کوم دا به لږ لاندې دلته کلیک کوئ کلیک کول نه بعد دا به کلوز کوئ چې څنګه هم کلوز کړو نو ګوره اتوماتیکلی تاسو سره به چې کوم دی ګوره دا اپشن هم راغلی دلته رالم لږ دا سټایل چینج کوم چې تاسو ته لږ صفحه واضحه ښکاره شي. دا ګورئ که تاسو ګورئ نو هارډ بال لپاره ما سره کلر رالو چې کوم کلر دی زیړ کلر دی. نو که تاسو ګورئ په جنوري کې ګورئ هارډ بال چې کوم دی ما سره کم خرڅ شوی دی فروری کې بیا لږ سیوا او په مارچ کې د ټول نه زیات او په اپریل کې بیا د ټول نه کم خرڅ شوی دی. دا چې کوم دی دا ټولې اپشن چې کوم دی دا موږ په دې کې زیاتولی او کمولی شو. که ډیټا مطلب تاسو کم کالم زیاتول غواړئ نو را به شي ایډیټ ډیټا ته به راشئ په دې باندې به کلیک کوئ دې ځای کې چې کم اپشن تاسو زیاتول کمول غواړئ دې ځای تاسو کمولی زیاتولی شئ. صحیح شوله دا تاسو سره دا اپشن شو. باقي چې کوم دی ډیټا چینج چارت ټایپ ته مطلب تاسو کدی باندې کلیک کوئ تاسو بل چارت راوستل غواړئ بل پای راوستل غواړئ لاین راوستل غواړئ بار دا چې کوم تاسو په دې کې خوښ وي تاسو راوستل غواړئ نو په دې باندې کلیک کوئ اتوماتیکلی تاسو سره ډیټا اپلای ده د ټولو په هغې باندې څه کېږي اپلای کېږي.
دا خو ډیزاین فارمیټ که تاسو ګورئ فارمیټ مونږه مخکې ویلې هم دی زیاتر فارمیټ مونږ څه کړی دی مونږ ویلی دی. اوس یو کس دی هغه وایي چې سرجي ته ماته دا خبره وکړه چې زمونږ چې کوم دی هر یو کالم ته ځان له کلر پکار دی مطلب دې کالم ته ځان له کلر دې ته ځان له کلر دا به زه څنګه ورکوم زه چې دا بلو کلر زه چینج کوم نو ګوره ته به راشي شیپ آپشن ته انډیویجوال کلر هم ته خپل ورکولی شي ګوره چې کوم کلر ستا خوښ وي هغه کلر ته دلته څه کولی شي اپلای کا اټومیټیکلی تا سره به ګوره هغه کلر اپلای شي. لاندې ګوره لاندې به هم در سره کلر چینج شي بره هم در سره کلر چینج شي. په هره میاشت کې ګوره ټول کلرونه بلو څه دي د فوټبال چې کوم کلر دی هغه تا سره په جنوري کې هم چینج شو فروری کې هم چینج شو مارچ کې هم او اپریل کې هم. دا زما سره و چارت آپشن چې په چارت باندې موږ څه وکړلو پوره ایکسپلینیشن وکړلو او چارت موږ وویللو انسرټ ټیب کې موږ چارت آپشن هم ویللو چې چارت آپشن موږ سره څه کار کوي او د څه دپاره موږ چارت آپشن استعمالو. بس د نن دپاره به انشاءالله دا ډېر وي.